کچره ما شرط بیلو هغه چیلې به تاسو له درکوم سماره خو که تاسو بیلو نو په دې 15 تنه به مال راکوي 3000 روپۍ فخم یاره د پاتی کاکا جانګې ویډیو د یاري دی یاره دا خبره صحیح ده انځ چې څوک لاړ شي که نه ژوندي نه راځي هلته نه څوک واپس نه دي راغلي هغه ډېر خطرناکه جنګې ده هلکه یو کس ورته تللی و دا خبره صحیح ده اوسه پورې غیب د یاره نشته هلته پیریان دي هغه پیریانو جامبړه ده ډېر وخت وشو سړی غیب د یار ښه چارې نیکانو بخیر علی کینه یار نه کینو نه خو دا څه شرط کوي چې راته وې د پاتی کاکا جانګې وی دا ډیره سخته ده د یاري دی مړه دا ټول دروغ دي اجازه دې ته وای دا ټول دروغ دي بڑا زما خبر اوره پیریان میریان چاته اسم نه وي ګوش ودا سه کپ ته دا خبره خو رښتیا ده کړه چې پروس کالم یو سړی تلو اوسه پورې پته نه مړه دا ټول مشران تاسو خبرې وکي او تاسو یریه نو تاسو هم نه دی اجازه خوښه نه ده زه خو یم چې د لړ شم او دا شرط ولګم خو شرط پر اثر څوک لګوي بچي ما سره یو چیلې ده که چېرې ما شرط بیلو هغه چیلې به تاسو له درکوم سماره خو که تاسو بیلو نو په دې 15 تنه به مال راکوي 3000 روپۍ فخم ده رورې څنګه وته بس یو سړی وی چې ما 15 غزه ټوپ والے بل ورته وی دا غز او دا میدان ورځه پستل راځي صحیح ده ما خو درته وویل اوس دې خوښه خپله ده دې ما سره شرطونه لګي دا دونه ګران کار دی دا غار یادې دې کې به زه تاله 2 غنټې تېرې کړم که چېرې بې مې نو زما هغه بیزه ستا خو که تاسو بېلو که نه 3000 روپۍ به راغونډوې ته به یې ګورې ذمهوار یې ذمه له بیا پیسې نه راکوي زه ورلم تا د دونه دغه ښکارم هله چې ملګرو وو د بس 2 غنټه بس راشو راځي دې چې دور راځي دې مال شاده ته واپس نه دي راغلي ښه بچا یالا خیر شرط خو مې ولګو دا ځای ډېر زیات خطرناک غونته ښکاري خو زما که اوس تخته منو دوی به راپورې خاندي چې دی دونه دروغجن او دونه یریږي زما نه دلته موقع دغه ځای خو څه شی را روان دی خدایه خیر یالا خیر دا خو ما سره شرط ولګو او دا خو دغه څه شي پریشانه را روان دی زر دې د موګې ټکوام او تختم ولګو سونی ولما دا وګوره دا زمين د غلطو شرطونو په وجه باندې دا مخالې جوړ شو او کنه یار دې خو کما کول دی دې کمکل سره تاسو شرطونه کې هودل اوس پر د پلار لسه جواب ورکړو دا خبره پرې دا راځي چې دې هسپتال ته بوزو صحیح ده اټل وسو دا ویډیو موږ سره پس د خوند او مزه لپاره وکړه خو ګران ملګرو شرطونه مرتونه ملګوي په دې کې اکثر مونږ ته ډېر زیات نقصان پیږي والسلام